السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوډ دی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره دا ویډیو کلیپ ریکارډینګ پیش کوو نن دی جمعه را 13 دا تاریخ 25 جنوري 2024 11 بجې دی جنازې ټیم مقرر دی ډاکټر افلیټ حاجی وحدت خان محله دوړان خیل کوټلی ګلان په حق رسیدلی دا شی واز دی کزن اف حاجی حبیب الرحمن حاجی نبی آیات خان آنٹی اف امتیاز خټک نثار خټک اقبال خټک ارشاد خټک مشتاق خټک انور خټک سسٹر ان لا اف سعید الرحمن نو الله پاک دې مرحوم او بشي الله دې ورته په بهتر جنتونو کې علامه قوم ویر کی او دې فیملی خلکو ته دې الله پاک دې زړه صبر ویر کی چونکه زه خپل په دې جنازه کې نو ما ایمو په غیر موجودګی کې تاسو دې پوره افتاب شاد او ریکارډینګ پیش کړي اول تاسو جنازه وګورئ یغې نه بعد په شاکوټ کې چې کومه دفن تدفین سلسله ده آب مو ګورئ سوکم چې دا ویډیو ګورئ دې مرحوم دې مغفرت دې پوره خصوصي دواګانې کوي جنازه دې خیر سره راوړی سي دا او حاجی حبیب الرحمن حاجی صاحب یاغی کزن وا حاجی نبی آیات خان یاغی کزن وا دغه جنازه را وړي سیدا آنٹی آف امتیاز خٹک نثار خٹک اقبال خٹک ارشاد خٹک مشتاق خٹک انور خٹک سسٹر ان لا آف سعید رحمان دغه جنازې ټیم دی بس دغه دی چوپکو تاسو ته دوه ویډیو او بس مو چې دوه کومې نومې او بس په سابې دغه فیملی ټول ته صبر ویني بس مخکې او بس مخکې ویډیو کوو او بیا شبیر بای کیمرامین صاحب کوم دی یاغې غیر موجودې کې دوه ریکارډینګ کوو هغه شانه اپوزا لور دی بس ویډیو ګوره او دوه غونې وته کوي جنازه وشوه د کوزا مبارې ته شکر مړې ته روان کړو مسله په کوو Thank you.
جو نوزا واش ولا دونده شاکوت مکوریتا روندی کو اینوس رانن ماجد سیب ام نشته ده نغام کوزا پر لور ده می شپیل بای شون ده نو نه سمام کوزا پر لور ده نغا ده بس لون ده مکوریتا کوزیو کان کرون کوم بخ کی ویڈیو گوره مته خیر سر شاکوت مکوریتا روری سی دو خالق ده غدی رغلی دی او جو نوزا امرون ابم سره ورسی او ده سومرا مغفرت مغبرات ده دو طولو بخی یو کس خبر کوي نو به ټول صحیح وي دو خارا کښې نو شه راوځي کلو تر کاټو سره وسکا وړګه دا به څو داري په صحیح څه کار کوي؟ پرېږده پرېږده بس پرېږده. څنګه څنګه؟ دا کې مو دغه ټوله کې دا بس پرېږده. باندې راکو. څه وایې؟
لا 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 صبر
يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثما كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم الحمد لله وكفى فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا يمددكم أموالا وبنين وجعل لكم جنات وجعل لكم أنهارا صدق الله العظيم
عزت مند مسلمانان و حاضرین و سامعین رب العالمین زما سره په خوږ ایمان باندې خوشاله کړه د یو مرحوم مسلمان د دفن سلسله ده رب العالمین الله جل شانه دې دا مرحوم په دې نوې زندګۍ کې کامیاب کړي دا نوې زندګۍ دې الله تعالی د راحتونو د خوشحالو ګرځي قبر دې الله تعالی رجل تباغتونه باغچه کړي او په سوال د ملکینو کې دې الله تعالی ثابت قدمه کړي رب العالمین دې په خپل رحمتونه راوړي آمین دا جنازه او دا تلاوت دې الله تعالی د دې د نجات لپاره سبب او ذریعه چې کمزور ګرځي عزتمندو ما د قرآن مجید د سورې نوح یو آیات مبارکه ستاسو خدمت کې ولوستو دا ځای دا موضوع دا بیان چې کوم دی نو د مر سره تعلق ساتي خو نن مونږ کې یو مسله ده مسله دا ده چې د الله تعالی د طرف ته په مونږ باندې د باران رحمتونه چې کوم دي نو هغه معطل شوي دي الله کریم و رحیم ذات دی الله تعالی فعال لما یرید یفعل ما یشاء حکیم ذات دی الله تعالی هر یو کار د حکمت نه ډک دی او د حکمت نه خالی نه دی الله تعالی زموږ مصلحتونو ته ګوري زموږ حالاتو ته ګوري وبشي الله به باران راولي نا امیدي مونږ نه کوو لیکن بیا هم چې کله د وخت باران ونه شو دا ټیم خو د باران او بارانونو راباندې بند شوي دي او باران چې دی زمونږ ستاسو لپاره د الله تعالی لوی رحمت دی زمونږ د ژوند نظام چې کوم دی هغه په اوبو باندې دی په باران باندې دی فصلونه چې کوم دی هغه وچ شي د اوبو کمی راشي حتی کویانو کې دننه چینی چې کوم دی هغه رګونه مچ شي نو بیا ډېر لوی مصیبت جوړ شي عرض دا دی الله تعالی چې په مونږ باندې حالات بدلوي نو په هغه کې څه وجه وي او د هغې قرآن ذکر کې ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم په یو قوم باندې چې الله تعالی کوم راحتونه او خوشحالۍ نعمتونه روستي تر هغې پورې الله تعالی د هغې نه هغه خپل نعمتونه نالي تر څو پورې چې دوی خپل حالات بدل کړي دي نافرمانو ته نه اوښتي کله چې دا قوم د الله تعالی بغاوت شروع کړي نافرماني شروع کړي د الله نه باغیان شي او د الله د حکم مخالفت شروع کړي ګناهونه زیات کړي نافرمانۍ زیاتې کړي بیا الله جل شانهو خپل نعمتونه د دې قوم نه والي او په دې باندې غشته نعمتونه چې کړي نه هغه بند شي دا وجه شي سبب شي نافرمانۍ او ګناهونه د حضرت نوح علیه السلام قوم باندې باران نه کېدو زمونږ استاسو باران خو چې میاشت دوه میاشتې بند شي نو مونږ جراګانې کوو باغی به وکاله شپږ کاله اووه کاله باران به نه کېدو مکه معظمه کې د نبی علیه السلام په خیرو باندې باران بند شوی دی ابو سفیان مشرک دی ایمان یې نه دی راوړی نبی علیه السلام نه مدینې منورې ته ځي ای رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دی قوم دې هلاکیږي دومره حالات بد شي وو په مکه معظمه کې مشې ډډې به ښکارېدې بر اسمان به وریځ ښکارېدو د باران څاڅکې نشته دی خلکو مردارې وخوړلې هډوکې وخوړل ګندګۍ به خوړلې وینې به څکلې هېڅ نو ابو سفیان چې کنی د کفر په حالت کې نبی علیه السلام ته وایي ایمان وی نه راوړم ما خو لیکن دعا وکړې چې خپل قوم دپاره دعا وکړه چې الله رحمت بارونه راوړي د نبی علیه السلام دعاګانو باندې بیا باران وشو د نوح علیه السلام قوم چې کوم دی تاسو دا اورئ چې نه نیم سوه کاله قوم ته چې کوم دی هغه دعوت چلولی دی په ما آمنه ماهو الا قلیل قرآن کې راځي لږو کسان ایمان راوړی په دې دومره محنت باندې نه نیم سوه کاله دعوت چلول او بیا دونه کم اسی کسی کسان ایمان راوړل دا د هغې کمزوري نه وه قوم کمزوري وه نو چې کله هغې د الله د احکامو نه بغاوتو د پیغمبر خبره یې نه منله قصالی پرې راغله قصالی حضرت نوح علیه السلام و سلام مبارک ورته نسخه خئ چل ورته خئ باران به څنګه کیږي په قل تستغفرو ربکم حضرت نوح علیه السلام و سلام مبارک خپل قوم ته وایي وی ما خپل قوم ته وایي چې د الله نه بخښنه غواړی د خپلو ګناهونو د الله نه معافي وغواړی استغفار معنا سره طلب د مغفرت یا الله ما معاف کړي تیر شوې زمانې سره دې تعلق یا الله مانه چې څومره ګناهونه شوي دي د هغې ستا نه معافي غواړم هغې ته به ګناه نه کوم فقل تستغفروا ربكم د الله نه بخښنه وغواړئ د استغفار شپږ پېړۍ قرآن ذکر کړي انه هو کان غفارا
الله بخون کې دی غفار د مبالغه صغره ډیر زیات بخشش کوونکی رب دی الله تعالی بخون کو سو خدای الله نه بخنه غواړي کړه په شرایط باندې په قواعد باندې الله ته رجوع کین الله غفار ذات دی انه کان غفار بیا سو یرسل السماء علیکم مدرارا په شیبو شیبو به الله باران وری دوی م پیدا شولا و یمددکم باموال و بنین مال اولاد به الله زیات کړي استغفار دا پیدیم نی کم سړی چې بچی نی وي استغفار الله به بچی ورکړي مال نی وي الله به تنسیال لري کوي یمددکم باموال و بنین و یجعل لکم جنات الله به باغونه ستاسو لپاره وګرځي پیدا کړي و یجعل لکم انهارا نیرونه به روان شي شپږ پیدي قرآن ذکر کړي سوچ استغفار وای دا شپږ پیدي به درته حاصلیږي الله به ګناهونه بخښي باران به کیږي بچی بکیگی مال بزیاتیگی نیرونه بروانیگی باغونه بکیگی حسن بصری رحمت الله علیه یو کس راغی ویرا بارش باران نکیگی وخت نو وخت پس بل راغی نو هغه ورته وی استغفار ډیر ډیر وایا استغفر بیا یو بل کس راغی یو اولاد می نشته خواهش می نشه خدای اولاد راکی استغفار ډیر وایا الله نه بخنه وایا بل کس راغی ورته وی زمکه می وچه شولا قصالی ده فصل می خراب شو استغفار ډیر وایا اسال ورته وی سه بچی کمینو حاجتونه مختلف ته توت یو نو صبر کې چې استغفار استغفار دا خو زنه نه ما دا الله وی قران مجید کې دا الله جل شانه فرمان دی د نوح علی السلام هغه واقع هغه دا هغه کول چې الله را نقل کړي فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا دا آیات ته پیش کې پیاد کې شپه خبرې ذکر شي وی دي دا مر ځان نه دی ویني ورته باران نه کیږي استغفار پکار دی استغفار دې بندگان ډېر وي خپل ګناهونه نه توبو باسي الله ته رجوع کی اولاد نه استغفار دې وي قصالی استغفار دې وي رزق تنسیاو استغفار دې وي الله به تنسیا ختموي ګناهونه به معاف کیږي دا پیدې خود استغفار قران ذکر کړی دي نو که حاجتونه مختلف دي نو ټول د پاره یو استغفار پکار دی ګناهونه معافي په استغفار راځي باران به با په استغفار باندې کیږي مال اولاد به با په استغفار باندې زیاتیږي دغه رنګي باغونه به با پیدا کیږي نیرونه به پیدا کیږي د هود علی السلام قوم هم په خاص حاله کې راګر شو هلته دا غي ذکر الله کوي یا قوم استغفروا ربکم اے قوم د الله نه بخنه غواړي ثم توبوا الیه بی الله ته رجوع کیږي د استغفار د تیر شو ګناونو سره تعلق دی ثم توبوا الیه بی الله ته رجوع کیږي توبو باسه چې دا ګناه به بیا ځنه کوم تو بدانه نه چې وګون لګوتی یو سم تو به شرایط دی یا الله ز پر خپل ګناه باندې نادیم ما آینده را پر به دا ګناه نه کوم او چې کوم مې کړی دا غستان مافی غوړم یا الله ما ته مافی وکي ما معاف کی د چې بندگان الله ته راجی شي او الله ته سر کته کی او د الله نو غواړي دا الله سره ډیر لوی خزانی دی د بارانونو خزانی د الله سره دی وای من شیء الا عندنا خزائنه و ما ننزل الا بقدر معلوم اسس الله وی خزانه ما سره دا بارانونه چې دی د خزانه د الله سره دی زموږ کې او بیره پیدا کول د خزانه د الله سره دی رب العالمین ډیر مشفق ډیر مهربان دی رحمتونه زیات دی زمون کمزورې دی مونږ ګناګارو مونږ خپل رب نه پیژنو مونږ په ګناونو نه فرمانو کې دومره ورډوبیو چې ګنا ته مونږ ګنام نه وایو مونږ ګنا ګنا ګنونو نو استغفار به پسو وایو سره یو ګنا ته ګنا نه وایو نو الله جل شانه نه ویني مونږ ته ګنا ته ګنا نه وایو نو افی څنګه مونږ وایو سړی خپل ځان مجرم حساب کی خطاکار حساب کی الله تعالی ته توبو باسی التائب من الذنب کما لا ذنب له حدیث کی راځي له توبې والا دا سیده لیکل چې ګناه کړی نه وي التائب حبیب الله دا الله دوست دی په دې باندې الله خوشاليږي بنده الله ته رجوع کی توبو باسی خپل ګناهونه فریدي ټول خلق په یو دغه باندې شي استغفار باندې راجم شي په توبه باندې راجم شي رب العالمین به رحمت دروازې کولاوي بارانونه بم کیږي رحمتونه به وي پروانه به وي خوشاله به وي د رزق وسعت به وي اولاد به وي دا ټولې خبرې به حل وي خو چې بنده په حقیقت کې الله تعالی ته رجوع کی او خپل وغواړي د توبې سره الله تعالی د رحمت دروازې کولاوي حدیث کې راځي من نظم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا سوچ استغفار ډیر وي همیشه بار بار استغفار وي استغفر الله استغفر الله الله تعالی بده د فرد هر تنگشا نه چې کړي لارې کولو کی دغه په ټولې مسلې الله حل وګرځي دا چې کومه مازه کې کوئی ار مسله کې الله جل شانه د مددګاری رب العالمین الله جل شانه دې مون باندې بد حالات نه راوړي قصاله دې په مونږ الله نه راوړي ات اخرف رحمت بارانو دې الله په مونږ باندې نه بندي مون حقيقي بندگان د الله تعالی جوړ شو الله کریم او رحیم ذات دې مون جړاګانو کو الله تعالی ترشفیر افاسو بالاسار هم یستغفرون
دنیکانو خلقو صفت الله قران کې څه ذکر کړي چې سحر پټین کې سحر ویل شي پېشمنی ته د پېشمنی پټی کې راځه نه نی بغیر ته مخ کې سړی را پاسي او فور کاته مونږو کې او الله ته د خپل ګناہوںو چې کړی نه الله نه معافي وغواړي الله کریم او رحیم ذات الله غفور رحیم خپل دغه باندې روان دي د نعمتونو قدر کې شکریا ادا کړي نعمتونه په حال نور به الله زیاتی اگر نعمتونه به نورم زیاتیږي رب العالمین الله جل شانه زموږ استاد په حق د رحمت سره وکړي الله تعالی دې موږ خپل حقيقي بندگان جوړ کړي الله دې موږ د توبې له سهي توفیق نصیب وګرځي د استغفار توفیق ته الله تعالی موږ راکړي د نیک اعمالو توفیق ته الله موږ راکړي داسې حالاتو کې خلک جماعتونو ته ځي توبې وباسي او د الله نه غواړي چې الله موږ باندې خپل رحمتونه مه بندوه ټول قوم ته ټول ملت ته چې کړي د هغې د تکلیف رسېږي ګناهګار یو وي د ګناهګار فوج باندې چې کړي هوش تور د زاور څه ګناه کړې ده چیلو غواګانو څه ګناه کړې مرغو څه ګناه کړې ده دا د موږ د نهوش د ګناه د سپیرتو په وجه باندې هغې هم د رحمت نه محرومه وي د الله جل شانهو د دغې کمزوري او بې ګناه مخلوق په خاطر باندې په موږ باندې خپل رحمتونه راوړي الله زموږ ګناهونه معاف کړي او د دې د تیاري د الله زموږ نصیب وګرځي دا حق مسله ده موږ د دې دنیا نه ځو چې د ایمان سره لاړ شو د عقیدې سره لاړ شو د ګناه نه پاک لاړ شو الله زموږ نه خوشاله وي دا ځای باغیچه ده او که موږ الله خفه وي نافرمانه یو بیا دې زموږ دپاره په دې کې لوی مسله ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا انک انت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا ولها ورحمها وعاف وعاف عنها وكرم نزلها ووسع مدخلها واسرها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وابدلها دارا خيرا من دارها واهلا خيرا من اهلها وزوجا خيرا من زوجها اللهم اغفرها وارحمها ونظر مرقدها ولا تعذبها ولا تعذبها وادخلها الجنة وعزها من عذاب القبر ومن عذاب النار برحمتك يا رحم الراحمين يا رحم الراحمين يا رحم الراحمين رب العالمين داني زندگي مباركة كي آمين نقبر خوشالي نصيب كي آمين يا الله بماري تيرك لي الله صدا زريا وسبب دقونا هندر جدو گرده آمين يا الله تتخفل فضل كرمو كي آمين وصال دملكين كي ثابت قدمه كي آمين يا الله قبر جد تباغشون باغشا كي آمين نقبر فراحي نصيب كي دقبر خوشالي دبرز خوشالي نصيب وگرده آمين يا الله تتخفل رحم الكرمو كي آمين دا جنازه و دا دعاگا نه تلاوتونا اما چې سول است دی الله دې سال دې روح دې صاحبونه ورسته روح دې خوشاله کی یا الله ته خپل رحمن کرم کی جمله ټول مسلمانان ته د بندي یا رب العالمین ټول مغفرت دې سي ټول مغفرت مغفرت دې سي هم دې ته کوي شو باندې چې وګرځي اروا رحمت دې پیوره د برکت خوشاله ټول نصیب وګرځي او زمون د جنتو د قبر تیاری نصیب یا الله جن د حیا مد ایمان نصیب کی جن د حیا مد ایمان نصیب کی ایمان د زوال خسران نه مساتي اخر خاتمه دې ایمانو ګرځي د بد خاتمه نه مساتي د جهنم د اعمالو نه مساتي جنتی اعمال نصیب وګرځي دا باقی دنیا الله ستاسو علم کې مونږ ته هیڅ پته نشه زری زری رب العالمین په خپل طاعت عبادت کې تیر کې یا الله زموږ ګناهونه معاف کې اخر خاتمه دې ایمان د نیکمل وګرځي اللهم اغفر لنا ولها وارحم عليها واجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تعذبها ولا تعذبها ولا تعذبها بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله بس دفن سلسله ختم شو وخلق رون فلو کلی طرف تا بس الله پوکی د مرحوم او بخي او څومره مهم مسلمانان دي څومره د مغفرت مغفره د الله د ټولو بخي او په دوغونې او تکوي دوغونې او تکوو ان شاء الله بس موږ هم د ماولو د خیر سره په کلیپ کې وبیر اوسو الله حافظ و الله فامول